اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن ماشاءاللہ اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن وی کڑے پا کلا در باندے دیر عظیم احسان منت اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن دا خدای کلام دے تا انعام دے وپا کلا طرف نہ دے رغلے یمیر مان منت اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن پا قرآن پا قرآن پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن کوئی کڑے پا کلا در باندے دیر عظیم احسان منت اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن نن یہ عزت قدر کا وعدہ میں نبی کتاب دے نن یہ عزت قدر کا وعدہ میں نبی کتاب دے اعلی مقام بپرے حاصل کرے حقیقی کتاب دے اعلی مقام بپرے حاصل کرے حقیقی کتاب دے چھپ معاشر کے سفر بکڑی شفیع کتاب دے مخی دے نور پیدا کوي دا نورانی کتاب دے چھپ محشر کے سفر پکڑی شفیع کتاب دے مخی دے نور پیدا کوي دا نورانی کتاب دے تاکہ متی کڑی تا جنت کڑی ویزان پورے انیسا زان پورے انسا سباستا پوے پاسبان منت اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑے پا کلا در باندے دیر عظیم احسان منت اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن ننچ قرآن سارا انسان کم عملنا کوي ننچ قرآن سارا انسان کم عملنا کوي دغا پخ پلا باند زان سارا ظلمنا کوي دغا پخ پلا باند زان سارا ظلمنا کوي سوک یکڑی پاڑے سوک پر بلکڑی سر اورونا کوي پو جہنم کے زان لا اعلی مقامنا کوي سوک یکڑی پاڑے سوک پر بلکڑی سر اورونا کوي پو جہنم کے زان لا اعلی مقامنا کوي سوک یکڑی پاڑے سوک پر بلکڑی سر اورونا کوي پو جہنم کے زان لا اعلی مقامنا کوي شیطان منت اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن اکڑا پا قرآن منت اکڑا پا قرآن کوئی کڑے
احسان منت وکړه په قران منت وکړه په قران وکړه په قران منت وکړه په قران ودا خدای کلام دې تا ته انعام دې یا پاک الله طرف نه دې راغلی مهمان منت وکړه په قران منت وکړه په قران وکړه په قران منت وکړه په قران انسان هغه وخت سوچ کا وطن ها چويت انسان هغه وخت سوچ کا وطن ها چويت وای صرف تیارې وی تور خورې به اسرا چويت او صرف تیارې وی تور خورې به اسرا چويت سوال او جواب در سارا نوی بیا حفا چويت تیر وخت ارمان بکړې انسان په ژړا چويت سوال او جواب در سارا نوی بیا خفا چويت تیر وخت ارمان بکړې انسان په ژړا چويت سوال او جواب در سارا نوی بیا حفا چويت تیر وخت ارمان بکړې انسان په ژړا چويت اوس تو بګار نصیحت دا نصد خان منت وکړه په قران منت وکړه په قران وکړه په قرآن منت وکړه په قران کړه پکلا در باندې ډېر سمې احسان منت وکړه په قران منت وکړه په قران وکړه په قران منت وکړه په قران ودا خدای کلام دې په نظر باشه د نشا تا تا انعام دې یا پاک الله طرف نه دې راغله یو مهمان منت وکړه په قران منت وکړه په قران وکړه په قران منت وکړه په قران وکړه په قران منت وکړه په قران مینت د دین اتیا کلام د پارا فرمایش کړي دي سودیر اقبال ساګر اور سرا عامر سہیل بل ملګری جنید کرا ډیر محترم نقیب الله مروات او ثاقب مروات او زونه دي د مولانا سبیل الرحمن قابی او حافظ رمز الله دانش او ناسد خان مظلوم یار